بسم الله الرحمن الرحيم. نن بیا ګر چې ما خو پرون ویلو چې سبا ته به لیجر شروع کوو، خو نن بیا جورنال باندې کار کوو. لږ ځه نور مثالونه مې شروع کړي دي، صحیح ده، هغه باندې کار کوو. نو د شنبې نه به له خیره سره بیا لیجر باندې کار کوو، مطلب نن هم جورنال باندې کار کوو چې لږ ځه نور هم ذهن ستاسو خلاص شي. ښه، دا خو ویلو، راځو دی مثالونو ته. Enter the following transaction in the record of Jamil for the month of June 1995. So, the transaction is in the Jamil per record ki musiko record ko da. The transaction journal ki. This par journal jodunga. The transaction is told chidi the June 1st ki waqi shividi. Awal and si umumi zu biyawta Excel ki journal jodo sahi na. Started business with RS 1,00,000 rupay. Chikala business shuru ke sahi shwa. Capital introduce ki kyan. Khabar apoy shwi. No. Cash zamanga sikhi ki. Aho. Owner equity. Capital sikhi ki. Credit ki. Zaka dam increase shwa ham increase shwa. Aga chi cash shir asset increase shi sikhi ki. ڈیبٹ کی کیا نو اور اونر ایکویٹی شکل انکریز چھے کی کریڈٹ کی دا نو ٹرانزیکشن اوپنڈ ا سیونگ اکاؤنٹ ان کابل بینک وتھ آر ایس 5,00,000 روپے تا سر پیسے بھی کابل بینک کے اکاؤنٹ روک خبر کوئی شو ڈبل ٹرانزیکشن دے نو کل چھ منگا اکاؤنٹ جوڑو پیسے بینک کیا چھے کنا چھے کیش کمیگی ستا کنا کمیگی بینک ڈیبٹ کی گی او کیش سکی گی کریڈٹ کی پیسے لانے بانتا بینک ہم زمانگا ایسٹ ٹول اینی ٹائپ آف بینک اکاؤنٹ از ایسٹ اکاؤنٹ تمنگا وی لوگ رکھا ہر رقم بینک اکاؤنٹ چیدی دا مونگ بار چیدی ایسٹ اکاؤنٹ یو طرف نا پیسے ہوا اصل بینک ہم واچھ دے کیش ہم کم شو یو طرف نا ایسٹ زمانگا کم شو بل طرف نا سشو بینک چیدی آلتا انکریز شو اگر ڈیبٹ شو او کیس مونگا کریڈٹ شو پوچھو سر دخلاص شو کل چیز بانک کے پیسے اچھے کیش ستا کریڈٹ کی گی او بینک اکاؤنٹ ستا سکی گی ڈیبٹ کی گی او کنور نو پی دل دسے سادہ آزا آکے کم زیتے چی پیسی زی ڈیبٹ کی گی کم زیتے چی پیسی رازی چیش کی چیز زیتی گی ڈیبٹ کی گی چیش نیچے کمی گی خدا پر ٹول زینو کے دادا سے نہ دے پوچھو ایسٹ پر دا کار کئی ورس دلے ایسٹ او ایکسپینس دپارا دنور دپارا دسنا دے دام ذہن کی بوسن بلکلی بہت مرچنڈائز آن کریڈٹ فرام اسلام اینڈ کارپوریشن آر ایس دیر زر روپے اسلام او داغ کارپوریشن چیز دانا دیر زر روپے بانے قرض بانے مرچنڈائز بہت کو مرچنڈائز ڈیبٹ اکاؤنٹ پیبل کریڈٹ مون بانے پیبل دیکھا نا چاہتا پیبل اسلام صحیح شما بہت شاپ فیٹنگ بائی چیک آر ایس سری ریزرو پہ بینک کی دی پیسے اشتا دی کابل بانک کستا یو لگ روپی دی ادولا کرو پر سوچ دی یو کس دا تکارو کرا گئی دا شاپ ماب دا دکان شیان دا فٹرا فٹ کو سری ریزرو پہ بانے اگر تی دی چیک ورکو پیسے کم جی نکمی گی بینک نکمی گی کنان کی خبر پوش پہ خا پار صورت شاپ فیٹنگ زمانگا ڈیبٹ کی گی آو بینک زمانگا شاپ فیٹنگ ترا گئی ڈیبٹ شو کنشو ڈیبٹ او بینک زمان بسو شون کریڈ شو اس کا چکم مارکٹ بینک بیسی ہوا سیدھا ہو پیٹ انشورنس بائی کیش آرائیس اتزار اتسالا انشورنس ڈیبٹ کیش کریڈ بات موٹر کار پینگ بائی چیک آرائیس دری لکشل زرا موٹر کار ڈیبٹ او کیش بینک شکنگا کریڈ شو صحیح شوان سول مرچنڈائز آن کریڈٹ ٹو مشین بسید مشین آرائیس اتسوا اتسوا پا قرض باندے مشین تو چیئے مونگا مرچنڈائز خرض کو مشین ڈیبٹ مرچنڈائز یا چیز مونگا سیل دے یعنی مشین ڈیبٹ سیل زمونگا چاگا مرچنڈائز دیسے شو کریڈ اوش بخابر باندے کدر سی مرچنڈائز مشین ڈیبٹ سیل کریڈ یو شیئے اس مشکل مرچنڈائز مشین پیبل اکاؤنٹ پیبل زمان گو بخی اکاؤنٹ پیبل مشین دیبٹ شما دبارا
صحیح ما ماشین دې ډېر ښه پیبل دا کسنوم دی هغه موږ لپاره پیبل دی کنه اکاؤنٹ پیبل صحیح ما بل کلی بہت آفس سٹیشنری آر ایس اتل لزر ان کریڈٹ فروم سلام کله چې سٹیشنری موږ اخلو خو معلومدار خبر سٹیشنری ډېر شو او اکاؤنٹ پیبل تو سلام کریڈٹ شو بگی صحیح شما پیڈ رینٹ بائی چیک آر ایس وزر بینک سر روپے صحیح شما رینٹ ایکسپینس ڈیبٹ او بینک زمونگا کریڈٹ شو بگی بس دا دا فرسٹ بارٹ آف سٹیشنری آر ایس 18,000 ان کریڈٹ فروم سلام د سلام کې شته پیبل شو مونږ ته پر پیبل ده او دا هغه چې کوم نه سټیشنری دا مونږ په ایکسپیس کې دی خو ایکسپیس دی مونږ درانه کړه په تا چې یو خو په ایکسپیس کې کله چې شیخ راو ټول ستا ایکسپینس دي دا په ایکسپینس کې دی هغه به جدا لیجر جوړ وتا هغه د ایکسپینس لیجر به جدا جوړ هغه جدا خبره ده خوش په خبره باندې ها ولې لیکلي paid wages by cash or is dolasawa wages debit cash credit sahi na loan taken from c by check or is pinzer pay c یو کس نوم دی لغنه مونږ لون وابسته کله چې مونږ چا نه لون اخلو کنه خبر ته پام دی لون چې دی بای چک دی بانک کې بیرته اچو خپل بانک صحیح شو نو زمونږه بینک سکی کې ډیبټ کیږي او سی چې دی زمونږه اکاؤنٹ پیبل دغه شو لائبلٹیز مونږه زیاته شو کنه لائبلٹیز چې زیاتی کیږي کریډٹ کی کنه او چې کله زمونږه بینک کې زمونږه اکاؤنٹ دی هغه زیاتی کیږي اسل زمونږه ډیبټ کیږي بینک زمونږه ڈیبٹ شو او سی چې زمونږ لپاره اکاؤنٹ پیبل لري کریډٹ شو کې پیټ موټر ایکسپنس بای کیش پینجز او بینز سو وی څنګه شو دا سو ویل شي سو ویل شي دا څنګه کی پیټ موټر ایکسپنس بای کیش ایکسپنس موټر دی ایکسپنس ڈیبٹ کیش کریډٹ موټر ایکسپنس ڈیبٹ کیش کریډٹ دا اوس ریکارڈ کو راځو ایکسل دا نن یو بل فارمټ باندې اما هغه فارمټ به بل ډیزاین باندې کار کو صحیح ده راسم دلتا نن تاریخ په کلی کوم چورونه د اتن پنځوشتم 2014 دانو ته لیک اول سم فایل تا اپشن ته زم اډوانس زم لاندې راځم د غلای نه دی لاین نه دا لري کوم ګریټ لاینز دا ختم کړی ځین دا ټول مې دوند سلیکټ کړه درې کالم بلکې درې کالم نه اول ډیټ کالم ډسکرپشن پوسټنګ ریفرنس صحیح شو ډیبټ او کریډټ دوه مې انتخاب کړل دا مې څه چل کو دم دې ډیزاین هم ورکو اول مې څه کو او بیا مې دا ډیزاین ته ورک صحیح شو ډیټ خو ان دوه صحیح ده نو دا نو هغه ستو ډسکرپشن د بارے میدالې زرف دوه نه غټ کو صحیح شو دا یې پوسټینګ ریفرنس شو دا یې ډیبټ شو دا یې کریډټ شو دا خبره کړ روم څه کوم لایک دسه کړو صحیح شو ته متولې کې چې ډیټ لیکي متولې کړ اکاؤنٹ صحیح شو ډسکرپشن بدل تر هغه نوم لیکو پوسټینګ ریفرنس ڈی آر شو کی او سی آر شو کی صحیح دا بده سی میں سمرا بول جا سائز بیٹ لگ جا رہا ہے کو بول کے میں سائز بیٹ لگ جا رہا ہے دا دے بده اوت سکو ما دو نہ زے سر کو ما درے کا نہ ما کڈرے نہ زیات ما کے مشکل نہ شدی اس خبر نہ شدی دونوں امیدوں سے واغست صحیح شو دا زما اول ترانزیکشن د پاره شو د سیم دا سره کوم ام دا کا فارمټ به لاندې نور استعمال هم ګوره خسیت دا لري دا ډیټ هغه نه دا مرچ کوم په مې کې چې ترانزیکشن نمبر 1 چې اول ترانزیکشن د مېن سره وړم سایز مو ته ورک په دې باندې تر ازم څه ګوره د ذکر کې لري سٹارټ بزنس وذ اور اس ام دا ټیکس مې واغستو کافی می کو دل ترازم بزنس چکل سٹارٹ کے نو کیش زمان کسی کی گی کیش زمان ڈیبٹ کی گی 100 روپے ڈیبٹ شو یا لگ روپے شو
او زمونګه اونر ایکویټی ان کیپیټل داسې کیږي څو روپۍ یو لک روپۍ خبر پوه شوې همدا غاښم دلته دا دونه ځایونه مې مرچ کړو او دا هغه مې دې کې پیسټ کړو دا ټیکس تھوڑی کہ اسٹارٹ بزنس ہے اسٹارٹ بزنس چل دے گا بزنس ود آر ایس یہ الگ روپئے صحیح ہے دا مین سروٹ مشکلات خبر پوچھ اس بیا امدا قشے کافی دل دے پیسٹ کو مر خو دالے نہ دے دا دے مینس کی دالے کدالر کیا مخدے دسے دغه لاندې مریض نه ختمو دلته راشه نو باډر په دې بل کلیک کړه نو باډر صحیح شو او دا مخله نو باډر صرف عمومي څه کوو داسې دا سلیکټ کوو او دا باډر تور کوو لکه فارمټ یې څه خیمه ده دا په دې صحیح شو دا که داسې لاندې دغه ځای خالي پرې مشکل نشته دی صحیح ده دا مسلک کده سی نو باڑا دو نو باڑا او نو زکر دا کلم ام دسی لان دی رازی او دا مخلو نو باڑا دو ام دسی لان دی رازی لان اوش بخبر بانده نو رازم اوس بیا دا مسلک نو باڑا خواه بل ترانزیشن موږ سره لیکلي دي اوپن سیونګ اکاونټ ان کابل بانک وذ آر ایس دونه صحیح شو بینک اکاونټ ډیبټ او کیش کریډټ شو دي صحیح شو دلته راځم لیکم چې بینک اکاونټ زمونږه کوم بینک اکاونټ او کابل بانک فرق نه کوي چې سیونګ اکاونټ دا ډیبټ شو او زمونږه کیش شیشو کریڈٹ شو دیگه 100 روپے میں انجل لگ روپے انجل لگ روپے انجل لگ روپے دلت دامو لگا انجل لگ روپے صحیح شو دلت دامو لگا چھے اوپن ا سیونگ اکاؤنٹ بس خلاص خبر خلاص بل رازم دلت لان دی دا نمبر کا دلتا تلوی کو خبش یا خواہ بیادر ترازم لی کما دو نظر سلکو مکا دو نا دا مرچ کم لی کما دویم نمبر دویم ترانزیشن آخو دویم دا دریم دا دویم او دا دریم بیا دو نظر دس سلکو مکا سیشو دا متور کو ام دسی دا نور زیم دسی لان دسی لکوم صحیح شو دا شکرگی او دا نور زیم دسی دسی لان دسی لازو خواه بل زلی کم گورا چی هم کردی دی بات مرچنڈائز آن کریڈٹ فرام اسلام مرچنڈائز ڈیبٹ اکاؤنٹ پیبل کریڈٹ دلی کم چی مرچنڈائز مرچنڈائز 100 روپے دیر زر روپے صحیح شو دیر زر درے لکھ روپے دیر زر روپے دیر زر روپے ڈیبٹ اکاؤنٹ پیبل صحیح شو سوک دیں اسلام دس شو کریڈ شو مصر دیر زر روپے دو دفعہ والے دا دے چی باخر کی کتو سو گاڑ جدا یو ٹوٹل ہو باسی ہوتا سے ٹوٹل پوچھ پہ خواب آنے دل ترازل سلان دے پارٹ مساوی دان جمع کا ٹول دسے صحیح دا بار انتلان دے ٹول دسے جمع کا او دبل تمازا اوٹ مساوی اچھ سمر دی باران لان ٹھول جمع کا مشکل حل شو خبر پوچھ وی گرلائن مشکل نشتا لگزا دسی خخ کاری دا گو روٹل سٹینڈ فارورڈ دسی مستمالا بلے جیتا سو فارورڈ سیدے او آخر شی مستمالا بلے شا مخ کی بار نکال ایچ مشکل نشتا لگی کدا استعمال کی اور کدا غی استعمال کی تاپ دیکھ سو گو نیسی بورا سٹینڈ فارورڈ ڈیٹ رازی پکی اکاونٹ ڈسکرپشن رازی پکی پوسٹ اینڈ ریفرنس رازی سی آر او ڈی آر رازی ڈی آر او سی آر رازی اوش بخوا باندی نور اگر ٹرانزیکشن ہے کسنگ میں تو ہوئے لیں دیکھیں فقط سو ٹرانزیکشن نہیں ہوئے اگر مجھے پر آگر کرشی تاسو کوشش بینک یا اکاونٹ جوڑ ہوئی تاسو
څنګه راکوئ قرض چې اخلي لکه مخکې مشرته لاندې طويل کنه قرض مچانه واغستو د سینه واغستوي زمون کې ډیبټ کیږي کیش زمون ډیبټ کیږي صحیح ما او لایبیلیټی چې اکاونټ پیبل لمو باندې سیدا سګي کریډ کیږي صحیح شنو ترانزیشن ریکارډ کولای شي تاسو دا دې پدې رازو نور بل سایبن تا دې کې بازي سوال نه دي دا زه F5 کلک کوم شفټ F5 چې فل سکرین شي ڈپلیکیٹ وقت نمبر اس حل ترازی تس تو شفٹ ایف فائیو دل تراشن لکھو مجھے ڈسپلے ڈپلیکیٹ سلائیڈ شو چلے تس تو مخی خواہ اسو گوری کمپلیٹ دا فالوئنگ سینٹنس پارٹ ون کیش اکاؤنٹ is an chish account kaise rakam account de mung sar mata tawe ledger kiso account de bingza account de asset liability on the equity expense revenue kaise rakam account de asset account kaise account is an asset account kuch ba khabar mande capital account is liability on the equity share capital account on the equity account kuch ba khabar bole gas hoy building account is asset account of fixed asset drawing account is expense on the equity drawing تخل کبنا انا اون دي بجي پیسے وباسي draw وہ شو خبر بندا تخل بزنس دي پیسے پہ تو واسے تے تو کی کی اونر وی ڈراز چکل پیسې به تم سره پیوې ته اونر کنټریبیوشن دا ډول اونر ایکویټی دا اکاؤنٹ دی کې اوس وی چکل ایکسپنس کې اخو کې شنه کې کنه اوس به خبر باندې رینټ ایکس اکاؤنٹ ایز ان ایکسپنس اکاؤنٹ ښه ده خو دا ګوره نو مینې دی کله او دا نو شته ایز ان ایسټ اکاؤنٹ ایسټ اکاؤنٹ سم نړۍ دی او شو شې ځان نو دی کې اور دے دسم مخول شورا چدن تا گور لکھی دی کیش از ان ایسٹ اکاؤنٹ صحیح شوا بلڈنگ از ان ایسٹ اکاؤنٹ خبر پوچھ وی رینٹ اکاؤنٹ از ان ایکسپنس اکاؤنٹ دسم کول شی ہاں لائبلٹی پیبل اکاؤنٹ پیبل صحیح شوا لائبلٹی اکاؤنٹ لون لائبلٹی اکاؤنٹ صحیح شوا owner equity owner withdraws owner contribution صحیح شو owner equity شو کې ایسا تا کوم خواغه شو کې دا لاندې کې تاسو خپل ارث لیکل شي ګوره building is an asset account account receivable is an asset account account payable is an liability liability account صحیح شو ارث تاسو وړه چې ان ای لیکل نه account receivable is a an asset account خبره پوښوي لیکن لائبلٹی ورک والے شی اونر ایکویٹی ورک اسٹ والے شی اوش خبر نہ سوال نہ شی لیکن او تو کہ دوڑا خدا خالی نہیں چھنے شتا لگے پارٹ 2 کی لکھی ری اور کمپلیٹ دی فالوئنگ سینٹنس بائی انکریز اور ڈیکریز ایسٹ چکل امون پرچیز کو چکی ایسٹ بلی ٹوٹ جی خالی نہ انکریز کی کہ ڈیکریز کی انکریز کی ایسٹ چې موږ واخلو پرچیز کله چې چې شي وخت ایسټ ایسټ زه دي کنه زه دي نو انکریز شو کنه جی انکریز شي ډیبټ کی ایسټ چې کله موږ وین سولډ اوټ خرڅ کوس کیږي او ډیکریز کیږي د کریډټ کیږي بیا کیش وین ریسیو ډیبټ از انکریز کیش انکریز وین ریسیو او کیش ډیکریز وین پیډ کوئی شب خبر بانے merchandise increase when purchase merchandise decrease when sold یا sold out یو شلی account receivable increase یا دخو اکشن چیلی کلی اخو سوال تا گورا when merchandise are sold on credit account receivable increase کی کرنا account receivable when cash is received from customer account receivable decrease when the cash kida gaya wala na pad shabale sahi na dan sikida h pad shabale dali pade
ور دام لك زره هغه خواني د سنت طریق سي ريفرش کيده ها اکاؤنٹ پیبل وین گوڈ گڈس ار پرچیز اون کریڈٹ اکاؤنٹ پیبل انکریز چې کله په قرض باندې شي اخلو ګورس اخلو اکاؤنٹ پیبل څه کیږي انکریز کیږي کنه او چې کله کیش ورته مونږه اکاؤنٹ پیبل وین کیش از پیډ ډیکریز او چې په خبر باندې دا وستاسو نن ورځ درس او د جرنال بیخ بیخ وستو بس تم دوران سر سبانه ولا شمین لخر سره بیچاره نه کار